تالب ځواکونو بالاخره پاکستاني پوځیان په ګونډو کړل. طالبانو ته د پاکستان زارۍ او طالبانو لخوا د اوربند اعلان. جزئیاتي ویډیو کو ګورئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. سلام ستړي مشئ د پښتو نیوز چینل لیدونکو، وخت مو بخیر. په موکړی تازه خو ډیر زیات هم خبر ته. قومي جرګې د طالبانو او پاکستاني ملیشو ترمنځ اوربند وکړ. راپورونه وایي د ډیورنډ کرښې دواړو غاړو قومي مشرانو د طالبانو او پاکستاني ملیشو ترمنځ ډزبندي وکړه. جرګې پریکړه کړې چې دواړه لوري به پر یو بل ډزې نه کوي. اجازه به ورکوي چې وضعیت نارمل او له سیمو وتلي خلک بیرته خپلو مینو ته ستانه شي. جرګې د یوې ګډې کمیټې جوړولو اعلان هم وکړ چې په راتلونکي کې به د ورته شخړو رامنځته کېدو مخنیوی او د ستونزو حل لپاره اقدامات کوي. ډنډې پټان او ځاځیاریوب ولسوالۍ په وقفه‌یي ډول تېره اونۍ د نښتو شاهدې وې او د پاکستاني ملیشو له لوري د عامو خلکو پر کورونو هوانونه هم ویشتل شوي چې پکې خلکو ته مالي او ځاني زیانونه اوښتي دي. د یادونې وړ ده چې طالب ځواکونو 15 پاکستاني پوځیان هم ژوندي نیولي وو.